من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. فمخشى يتیم مبارکاش الله رب العالمین د نیکبخت او د بدبخت انسان تذکره وکړه. د نیکبختی انسان تذکره الله رب العالمین وکړه چې دا د خپل والدین سره د خپل میرو پلور سره بهترین سلوک کوي. خدای د سوال کوي چې یا رب العالمین د مو مدد وکړي، مته توفیق وکړي چې زه شکریا ادا کړم د تو د نعمتې چې کوم نعمتونه تو په مو باندې کړي دي، د مو په والدین دې کړي دي، او داسې عمل توفیق وکړي چې په هغې باندې ته د مونه روزي شي او د مو په الوت شه د نیکی صلاحیت پیدو کې صالح یې جوړ کې. دې خلک په بارش الله رب العالمین فرمیل چې دې نیک عمل الله تعالی قبول کی او دې ګناینه والله معاف کی او په جنت شوي داخل. بل طرف ته د بدبختی انسان تذکرہ الله تعالی وکړه چې کله والدین دته د الله تعالی د توحید خبره د الله نه د ډارولې خبرې کوي، د قیامت تذکرہ کوي، نو دای خپل میرو پلور ته سوی چې افسوس ته په تو سه بندې اوف ته تو سه د پورا تو سه متد خبره کوي چې زوی بیا د قبر نار یوستش او د سمره خل تیر شوی دي د مونږه مخشه د همې سه کاندې لیدلی چې سیک بیا جام دی شوی او میرو پلور سول ورته کوي. الله تعالی نه فریاد کوي چې الله هدایت ورته نصیب کړي او میرو پلور ورته وي چې ته ایمان وروړه ځکه چې د الله وعده رښتینی دي. نو دای ورته وی چې دا وختینی خبرې دي چې دا کیمه کېږي. نو په دې نن آیت مبارکه الله رب العالمین د قوم عاد تذکرہ کوي. الله رب العالمین د دې قومه تذکرہ د دې پر کوي چې خلد الله د نافرمانی نه منې شي. قوم عاد چې کیم الله رب العالمین شو مضبوط ولا ورکړه او شو قوت او طاقت جسمانی له سره دی شو مضبوط وي او دغه وجه دغه شی د دې سبب جوړ شو د الله د نافرمانی چې د الله رب العالمین سره شرک د الله تعالی نه نافرمانی وکړه، د پیغمبر حکم یې نو مونو. نو د دې تذکرہ الله رب العالمین په قران مجید شه د قوم عاد تذکرہ په 15 مقامات باندې کړی دی. په دینه مخشه د سورته هود د حضرت هود علیه السلام په نوم باندې سورته او حضرت هود علیه السلام قوم عاد الله رب العالمین پیغمبر لجلو او په ډیر بهترین انداز باندې قوم د الله د عذاب نه ډرول او قوم خلق نه ډرید. الله تعالی دې تذکرہ کوي واسکر یوت کا اخا وریر عادن د قوم عاد وریر سیکو حضرت هود علیه السلام چې الله رب العالمین دې ته پیغمبر لجلو اذ انذر قومه بالاحقاف چې کله وډرو حضرت هود علیه السلام خپل قوم بالاحقاف په احقاف شه. احقاف د دې د استوګنې زوی وو، دی چې کیم زوی شاستېدل دا د یمن و د فارس په میون شي چې کیم مقام و دیتا احقاف یې وقد خلت النذر
او یقینا تیر شوی وی النذر دراوین کی من بین یدیه پدنا مخشه پیغمبرون تیر شوی وی یعنی حضرت هود علیه السلام دا نو چې دا ول پیغمبرو پدنا مخشه پیغمبرون حضرت آدم علیه السلام حضرت نوح علیه السلام حضرت شیس علیه السلام حضرت ادریس علیه السلام دا انبیاء کرام تیر شوی ومن خلفه ورست د حضرت هود علیه السلام نه تیر شوی پیغمبرون و د دې پیغمبرونه پیغام څه شی و الله تعبدوا الا الله چې تاسو د الله نه ما سوا د بل څه عبادت او بندگی ما کوي دا د حضرت آدم علیه السلام نه اونسا تر د نبی مهربان صلی الله علیه وسلم را ټول پیغمبرونه دا یو نقطه دعوت چې ان اعبد الله والله تعبد الا الله صرف د الله بندگی وکي صرف د الله تعالی حکم ومني نو په عبادت شي د ټول خبره مقصد عبادت تذکرہ شوې د چې عبادت صرف دا نه چې لمینځ دی وکړه عبادت صرف دا نه ده چې رجا دی ونیول عبادت صرف دا نه ده چې زکات ته پرېګه عبادت صرف دا نه چې حج دی وکړه دا ټیک ته عبادت نه دی خو عبادت اصل عبادت څه شي دا چې هر یو د الله رب العالمین حکم منی دا دی الله رب العالمین اطاعت او بندگی او عبادت دا د عبادت شکلی نه دی دا عبادت تا خداغه عبادت تا چې تو رزق چې کیم غټه په کیمه طریقې باندې په حلال طریقې غټل دا عبادت تا بیا دغه نه بعد د الله رب العالمین چې سمره احکام دي دا ټول سړی پیرا کوي نو دا ټول په عبادت شرسي انی اخاف علیکم ځکه چې الله رب العالمین قران مجید چې بل څه سفر مې د انسان تذکرہ کوي د انسان د پیدایش مقصد وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون مو انسانو پیرای نه د پیدا کړه مگر صرف د خپل بندگی دی پر نو بندگی هو چې شي په داسې خیبه سړی کوي نو دغه بندگی دو که سړی خیب کوي که سړی ګټلی کوي که سړی رزق حلال نو دا ټول خبره ده په عبادت شرسي انی اخاف علیکم یقینا ز ډرو توسه انی اخاف علیکم یقینا ز ډریږ علیکم په توسه باندې عذاب یوم عظیم د هلوی ورځ د عذاب نه قالو دی صورت ویل قوم خلق په جواب شي اجئتنا ایت تر تکړه د مشتا لتافکنا عن الہتنا د دې پر چې تمیز د خپل معبودونه نه وړاوي امیر خپل معبودونه نه راول د پر دغه د پر ترغله او کدا مقصد دی فاتنا بتر تاګو کمشتا بما تعیدنا په اخشي سره چې د کیم شته مش سره وعده کوي یعنی توی چې داسې کده خبره نه مانی حکم نه مانی به د الله تعالی عذاب رسي ان كنت من الصادقين کچره ته د صادقین د ته د رښتینی نه وي قال انما العلم عند الله حضرت هود علیه السلام ورته فرمیل چې یقینا د دې علم د الله څنګه ده عذاب کلارسي قیامت کلارسي دا د مو څنګه دا خبره نه دي دا د غیب خبره دي او غیب علم د نبی سره نه وي دا صرف د الله رب العالمین سره عذاب کله کوم تویر کوي پیغمبر ته دا پته نه البته چې څوک د الله نه فرمانی کوي نو د خلق ته الله رب العالمین عذاب ور کوي په دنیا شکل چاته ور کی کله نه کوي نو د اخرت عذاب یې الله تعالی ور کوي و ابلغکم ما ارسلت به وزرا سوال کو تو ستا ما د ایک شی ارسلت به چې په کوم شي سره زر لغلا شوی پیغمبر ذمہ داری څه شي وي چې هغه د الله رب العالمین پیغام خلق ته ورسي ولکنی اراکم و یقینا ز چې وینه توسه قوما دس یو قوم تجهلون چې جاهل اوستا نو د نه راته ترجمه ان شاء الله بیا